أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فدلاهما وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی درس کې دا خبر وشو چې الله پاک شیطان ته وی چې وزه آدم علیه الصلوۃ والسلام ته وی چې ته اوسېږه ته چل کوه. شیطان دغه ځای کې منصوبه جوړه کړله. دی ډېر منصوبه ساز دی. یهودیان ډېر منصوبه ساز په انسانانو کې یهودیان دي، پلینران، او د دې ټولو پلار چې هغه شیطان دی. شیطان ورته خون هم کوي یهودیانو ته. نو شیطان سوچ وکړ چې زه خو د جنت نه وښکلی شوم او ده ته الله وایي ته پاتې کیږه او د ده په وجه زه جنت نه لاړم، دې څنګه جنت کې پرېږدم؟ په راتلو راتلو کې ده ته ټک وکړ چې تا ته دا پته ده چې الله پاک چې تا ته ویلي دي ونې ته منځ دي کېږه ورې ویلي. آدم علیه السلام یې دی نو خو زه نه یم خبر. شیطان زه درته حل ویم کنه. الله پاک چې ته د ونې نه منع کړی په دې منع کړی که تا چېرته دا ونه وخوړله نو د توجه به ماته وکړه. د دې ونې کمال دا دی چې دا ونه چې چا وخوړله نو هغه نه به یو ډېرې اوچتې فرشتې جوړېږي او دارنګې یا به همیشه په جنت کې پاتې کیږي. جنت نو بیا ځکه دا جنتي خورا شی چې وخوړ بیا به همیشه جنت کې. آدم علیه السلام خو دا خبره دی، دا خبره چې دا خبره دته وکړله نو وقاسمهما د الله په ذات یې څه چل وکړو؟ قسم یې وکړو. څه چل وکړو؟ اعتماد دپاره منافق سړی به ډېر قسمونه کوي. نبي علیه الصلاة والسلام د منافقانو کوم نښې چې ښودلې نو منافق دروغ وایي نو دروغ بیا رښتیا کوي به پسه په قسم به رښتیا کوي. دروغ به پسې رښتیا کوي په قسم. منافق سړی قسمونه ډېر کوي. ده قسم وکړه. څه چل وکړو؟ دې دواړو ته قسم وکړو او قسم یې د الله په ذات وکړو. چا باندې وکړو قسم؟ د الله په ذات یې قسم وکړو چې ورته وي چې زما د لکه زه هغه الفاظ به زه پښتو کې داسې ووایم نور دا الفاظ یې نه ویلي خو لکه موږ چې وي چې زما دې په خدای قسم وي داسې د الله په ذات یې قسم وکړو او بیا یې ورته وي انی لکما لمن الناصحین زه ستاسو د دواړو ډېر خیر خوایم. تاسو دوړو ویزه خاصه خراب شومه تاسو خوش نشم خراب ولې کنه تاسو خراب کما نو تاسو ته خو نه زګه کوم چې زه ډیر وخت د پاتشه ما د پته ادم علی سلام ته خوش راغله او قسم یو کو زه تاسو ډیر خیر خوای ما ناصح ما خیر خوا سی شي دا خبره ورته وکړه چې قسم یو کو دلته ادم علی سلام سوره توحا کې براشي فنسیا ادم علی سلام لا الله پاک چې ورته کومه خبره کړې چې دی ونې ته به نه نږدې کېږي دا خبره ذهن نه خطر له هېر شي دي والا انسان دی آدم علیه السلام. معلومه دا شوه چې آدم علیه السلام له هېر شو نو موږ له بومه هېرېږي موږ له بومه هېرېږي. شیطان قسم ورته وکړ آدم علیه السلام نه خبره هېره شي ده او شیطان ورته وویل چې دا د دې دا فایدې دي د دې ونې لکه نن سبا چې حکیمان دي او بوټي راواخلي فیسبوک ونې دا چل دا دا چل فایدې ښي فایدې د دې دا دي چې تاسو به همیشه په جنت کې. آدم علیه السلام په زړه دا خبره کیښودله او هغه ونې نه یې وخوړله هغه ونې نه یې. نو الله وایي
فدلهما بغرور راكوزي كلا دلهما مانا راكوزي كلا كتا يكلا بغرور پا دوكي سرا پسي سرا غرور آغا دوكي تولي لكيگي لك فرض كي يوكستي اي مثال بزيدا سي پیش کم چه ظاهرة كي خبر خيستي ظاهرة كي خبر خيستي او اندر دند خبر چي راقي كي نقصاني لك مثال پتور يوكستي يو لارا كي ناستي او يا ماولي يا وجني یو کس راشي ماته یاره جی داسې خیرخواه خیرخواه شي یاره جی پلانکی لاره باندې درته سړی ناست دی ته چې کور ته ځو کو په دې لاره باندې ځي او پلانکی درته ناست دی ماته یې نو په دې لاره به نه ځي او چې ده چې ماته کومې لاره منې ووي چې دې منې به نه ځي نو په هغې منې سړی نه و ناسه چې کومې منې ماته ووي چې په هغې لاړ شه ګورې ښه په هغې منې سړی ناست وم زه چې لاړم په هغې سړی ناست وم نو خیرخواهي دې څنګه دې څنګه ماته خیرخواه راغې چې دې مری مزه چې کوم مری زه منې کړم مخامخه هغه لار چې ونو هغه خطرناکه نه وه چې کوم مری ماته وي زه هغه خطرناکه وه دې ته ویل کېږي غرور په دوکه آدم علیه الصلاة والسلام له هم داسې دوکه ورکړه ظاهره کې الفاظ یې ښایسته او قسمونه یې خوړل او حقیقت کې آدم علیه الصلاة والسلام یې د غټې مرتبې نه راکوز کړو کته فضلهما بغرور غټې مرتبې نه د غټ مقام نه اوچت ځای نه راکوز کړو جنت نه راکوز کړو دنیا ته فلما پسر کړه زاق شجرة آدم علیه السلام چې هغه ونه وخوړله کومې ونې ته چې آدم علیه السلام منع کړی و کوم بوټي نه چې منع کړی و دې دواړو هغه وخوړله چې وی وخوړله یودم بدت لهما سوآتهما ښکاره شو دې دواړو ته سوآتهما پټ ځایونه د دوی سوآتهما باډي د دوی جسم د دوی ښکاره شو او تاسو ته ما پرون ویلي وو چې دا هغه سي بدن هغه حصي ته ویلی کېږي چې کوم سړی په ښکاره کېدلو باندې سړی خفه کېږي خو لهما دې دواړو ته ښکاره شو دې دواړو ته ښکاره شو نو دغلته نور څوک شته نه نو دغلته نور څوک شته نه ښځه خوند دي صرف که نه آدم علیه السلام دی حوا علیه السلام ده دې کې بیا خلکو قیسې ډېرې ځان نه جوړې کړې دي چې دا چلو شو دا چلو شو دا کومې قیسې چې جوړې شوې دي هغه تقریبا تقریبا دروغ دي سوآتهما باڈی جسم د دوخ کار شو او هر سړی ته خپل جسم کار شو هر سړی ته خپل نو دوه کسان هر سړی ته خپل جسم کار شو نو وتفقا شروع شو دا دواړه یخصفانی چې پټولې من ورق الجنه علیهما چې پوری کولی تپلی لګولی ته دی خپل جسمونو منی من ورق الجنه پانی د جنت پانی د جنت پانی راغستلی او په ځان مې لګولی مطلب هر سړی په خپل ځان باندې لګوري ټیک شو دو یو بل فکر کې هم نو یو بل فکر کې هم نو دا دوه کسان دي ښځه خوند نو چې کله دو دا کار شروع کړو ځکه چې جنت تاسو ته میلو جنت کوم فیسیلیټیز چې هغو ته میلاو وو چې کپڑے ورته جنتی میلاو وي کانه پینه جنتی میلاو وه او دارنګې رهایش جنتی میلاو وو او بغیر د تکلیف نه میلاو دا ټولې خبرې چې میلاو وي دا د جنت په وجه میلاو وي اوس جنت نه د دوی دو فیصله وشوله نو چې څنګه دا اولنی کار دا وشو چې دونه جنتي لباس ځکه دوی او دا اصل کې دې کې خبرې ورانه بیا اوږده شي خو پلین د الله منصوبه د الله اول نه دا وه چې جاعل فی الارض زه خلیفه څه شي نه پیدا کوم ځمکې لم جنت دی خو نه دي ویلي که نه خو چونکې ده د جنت دغه وکړو ترتیب یې ورکوي چې ستاسو اصلي ځای جنت دی او بیا جنت نه د فیصله داسې وه چې به راځي نو هغه د الله د فیصلې مطابق جنتي لباس ته فی الحال لرې شو او الله پاک ورته وناداهما آواز وکړو دې دواړو ته چا آواز وکړو ربهما د دوی رب سی ورته ووي الم انحکما ما تاسو نه یو منې کړي دواړه ان تلکما الشجرتي د دې ونې نه تاسو ما دې ونې نه نه وې منې کړي واقل لکما او تاسو ته ما نه وویلي چ ان شیطان لکما عدو مبین شیطان ستاسو ښکار دشمن دی شیطان ستاسو قران کې یو سل ولس پیری تقریبا د دې شیطان بحث راغله چې دا ستاسو غټ دشمن دی سخت دشمن دی ښکار دشمن دی واضح دشمن دی کله شیاطین جمع سره راغله کله شیطانان راغله کله شیطان راغله دا ټکی قران کې تقریبا داسې راغله شیطان ستاسو ښکار دشمن دی شیطان ستاسو ښکار مرته ویلینو شیطان مطلب دا دی چې خوشاله شو چې کار اولنې گزار صحیح ولګېد اولنې گزار صحیح ولګېد بس وشو کار خو دلته آدم علیه الصلاة والسلام که تاسو ته زه دا ووایم ګناه کې د الله نه راولي غلطي شیطان هم کړ ده شیطان هم کړ ده
او الله تعالی بیت پوسو کچھ ولی غلطی وکلا غی کلی می دکنا خپل غلطی منی ڈٹ کر کڑا ہوا میں خپل غلطی منی ودری دم او کمید آدم علیہ السلام نے امو شو لیکن آدم علیہ السلام خبری تو سبق کی دا آدم علیہ السلام قالا آدم علیہ السلام او داغ خزی دوارو بی ربنا اے زمانگا ربا ظلمنا سی چاہی ظلمنا منگو رے ظلم کنو ظلم مانا بلتم مطلب غلطی منگو کرا سی چاہی منگو کرا غلطی منگو کرا انفسنا بخبر زان منی غلطائی کی واچو زان وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا زمانگو رے بل زینشتی وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا کچریتا منګه ونه بخلو زمون دا ګونه او دا غلطی دی پټانه کړه وترحمنا او آینده دی منګه دا سی غلطیان نه بش نکړو لنه کون نه من الخاسرین مونږ به تاوانیان نشو مونږ بچانه شو یعنی مونږ به تاوانیان نشو دی کیو سو خبر تاسو ته عام علیکم غلطی آدم علی السلام نو شو لاو دغه غلطی شیطان کړی و شیطان صفت داده چې دې چې کوم غلطی وکړي دی پیغام یې بیا ودریږي او ان آدم علیہ السلام او انسان صفت دا دے چی دے کم غلطی ہوگی دے با فوراً ماتی کی سی جلو کئی؟ دا ماتی با دے انسان سر دا معاملہ را غلہ وکا اللہ سر را غلہ خود دے با ماتی کی دے غلطی اخبر غلطی با مطلب دا دے چی منی کچری اسم زمان دے علاقے کی چکم شرون و فتنی دی او ہر سری تا پتہ دا چیز سمر غلط منی سمر پریشتی آئی دے چی حقیقت کی زانتا پا غلط ہوئی نو تقریباً زمان خیال لازی چی سمر روانی تقریباً سل روغو کی بات اٹان یو وشیو دوم پا کی بای پاتش تقریبا نو ټول مونږ دا وایو چې زه په غلطه نه یم زه په ټیک یم دی غلط دی دی ټیک کا لہذا د آدم دغه دا دی چې غلطي مني او د شیطان دغه دا دی چې غلطي نه مني نمبر شیطان باره کې څو خبرې کوم یو دا دی چې اولنې ګناه چې شی دی په دنیا کې هغه تکبر دی شی دی د دنیا کې نه مطلب جنت کې بوم تکبر دی نو الله وی تکبر زما صفت دی زبر څوک تکبر کې نه منم شیطان نمبر دیم شیطان په آدم علیه السلام سره حسد وکړو څه شی وکړو ما جنت نه وباسي دې پرېږدي حسد یې وکړو دم اولنی ګناه دی درېیم شیطان دروغ ووي څه شی ووي دروغ ووي چې کومه خبره ورته پته وه هغه یې خطا کړه بله وي څلورم شیطان قسم وکړو څه شی وکړو پنځم شیطان دوکه ورکړه څه شی وکړو دوکه ورکړه دا هغه ګناهونه دي چې دا دو انسانانو نه دریشي نه دي چې دا شی دي دو انسانانو نه دریشی نی دی چی دا گناهون شی دی یعنی آدم علیه صلات و سلام کامیابی شیطان برداشت نکللا نو اوسم که یو سره پا غط او دی منی لان نو خیر دیتا تا گزاراو که اغا با دا دقا کیوا یا یو سره تا دیر روپای ملاو شلی یا یو سره تا دنیا و ترقی ملاو شلی تا برداشت که سی چلو که برداشت که دا اول مطلب دا زان لا تنشن مجلو جو بیدی خوب گوله خوشش دا دقا دیوالی پا دی منی لان اغینا خدا دا چې دا شی دا د شیطان صفاتونه دي دا ځان نه وخکل غواړي دا چې ګول غواړي ځان نه چل ګول غواړي ها ما سو خبر یو د شیطان او د آدم علیه السلام کم تقابل می چوک چې مونږ نه کړم غلطي وشول نو مونږ بسی چل کو غلطي به منو دویم تکبر با نه کو تکبر مطلب دا نه دي چې خې کپڑے یا خې پیزا را غوندل یا مطلب د خې گاډي کې ګرځیدل یا خو کور کې پاتې کېدل دا تکبر نه دي تکبر دي ته لګي چې تاسو نور خلق کته ښکاری ځان درته او چت ښکاری غوړ ښکاری دا تکبر دي بیا بل سره حسد نه کو کوم چې د سکه مې بمیر او حسد با نه کو قسمونه بنه کو دروغ بنه ويو او دا رنګ مطلب دا دي چې دوکه بنه کو دا شیطان چې کوم کارونه وکړل دا بټوله نه کو نو پس ته مونږ کې آدم علیه السلام خوی راځي او کنه مونږ کې د شیطان خوینه شروع وي نو بیا د آدم علیه السلام خوی چې دی هغه کې دا نوخه اوس وراشه وقاسمهما او قسم وکړ شیطان دې دواړو ته هما دواړه دا هما او کما چې څومره دې معنی دواړه او څه ورته وي انی یقینا زجی مالا کما استاسو دوارو دو پارا لمن الناسحین خام خاد خیر خواهانو نیما خام خواه یرا پا تاسو می دیر زلو خوگی گی تاسو منی می دیر زلو خوگی گی خواه تاسو دیر خیر خواهی ما او عام طور سا تا دو کب مستا اغا سلی را کئی چی اغا تا خیر خواه گرنی خواه کم چی دشمن گرنی سلی دو کا نشی ورکول فدلاهما پس را کوز کړه دا دواړه بغرورین په دوکي سره فلما پسر کله زاقا چې وسک دې دواړو اشجره تا دغونه نو بدت ښکار شو له هما دې دواړو ته سوآتهما پټ زینه د دوی یا
سو آدهما پرون مانا ما سگڑی وا جسمنا ددوئی وطفقا وشورو يخصفاني چلقولي عليهما فقبل زان مني عليهما مانا ده بدغي مني عليهما بدغي مني نمونگو يخبل زان مني مانا بوكو عليهما فقبل زان مني من ورق الجنة پاني ده جنة لگيو جنة پاني لقولي احساس ورتوشو چه مونگا كتاهي وكلا ندق وقتي وناداهما آوازو كو ده دوارو تا ربهما رب ده دوارو تسموه هما كما ده آياتونو كده زيادة دوارا دوارا علم انها كما آيا نو منكري تاسو دوارا ما عن تلكما الشجرة ده دغونينا وأقول لكما أو نويل ما تاسو دوارو تا إن الشيطان يقنا الشيطان لكما استاسو دوارو ده پارا عدو دشمن ده مبين خكارا دوي قالا دوي ربنا يا رب زمنگا ظلمنا ظلم کرده منگا انفسنا بخبل زان مني ظلم بمانا ده کمی وإن لم تغفر لنا كتا منگون بخلو زمنگ دا گناه ده پتنك گناه بنوونو خدا غلطي ده پتنك لا وترحمنا تا منگ من رحمونك ايند ده بارا منگ ده سي غلطيان بش نکلو لنكوننا خامخا شوب منگا من الخاسرين ده تاوانيانونا ديزه كي بريليانو ده عام خلقو يو قسم شعوره کرده ده بازي قسم نيكول خزرجو بيهي اغو يادم علیه صلاة و السلام چه قلا الله پاک تنه جنتي لباسو وقت کنو آدم علیه السلام ماريان شو چه وصو کما یا خدا پاک اس خو الله نمافی وقت القواري ما اغووی چه آدم علیه السلام ووی چه الله پاک ما ده محمد صلی اللہ علیه السلام پا وجه پا مخ منی ماف کا سیشی منی ماف کا محمد صلی اللہ علیه وجه ما ماف کا ده اغبو مطلب ده اغبو خاطر اغبو خاطر می ماف کا اللہ پا قرده دا تا تا سنگ پتاو لگینا محمد صلی اللہ علیه السلام دا خوب لکونو کالا رستو خبره ده تا تا سنگ پتاوی اغیر اللہ پا کتا چی کالا ما که ساوا چاو کنا او سنگ ما که ساوا چاو زخو داشت ستونی ستا قروتم کنا داشت پا گوتو قصه دی دروغ جوری خوا داشت پا گوتو جوری ویزی داشت ستونی ستا قروتم ما شو کتا برا عرش بگوری دو او چا عرش منی ما اول قطر محمد نم لکلیو برا سی چلی کلیو محمد نم لکلیو ما تا پتا ما تا آقا وقت پتا ولا گلا چه دا سو دیر وچت انسان دی ما زکا اللہ پا خزر چلو ما بکن چلو قرآن سوی او سو اس قرآن منو کتا قصو منو قرآن خستا الفاظ بھی چه آدم علیہ السلام ہوئی قالا آدم علیہ السلام ہوئی دی حوال علیہ السلام ہوئی ربنا ظلمنا نو دیئے کی بیویری ہوگا چه ربنا اے ربا منگا ظلم کرده منگا خود تو اس دا چلو کچه دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا خاطر منگا معاف کا اگر نا نا وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا دارک کتا منگا معاف نکی او راح منگ منی ونکی لنکون انہ من الخاسرین نو دا دی بریلیانو قصہ دی لارا دغتا ور غختلا لارا ختم شولا زکا منگ سر اتین ٹک شے سی چھ دی پا اول نمبر ٹاپ کی سی چھ دی قرآن داوی قرآن داوی اس کے شرح دا چلے نمی استاو منو کدی قرآن منو دا اللہ منو تو زیاد پوئی تا غوخ کی وی اللہ ہوا غوخ کی اگوی دو دا سویل دی اس کو نا آدم علیہ السلام چلی چلی تین تا پوسو کی نا اگر شیئ اگر وقت دی اگر وقت شیطان با موجودی چی من گورتی چی ویل دی او شیطان خوب اومن دی خلا غلی دنیا تا آواز مارا آواز مارا آواز نور درو خوبی خو بارحال دا چی دی کنن تا اللہ پاک دا غوی لحاظا بہترین خبر دا خبری چی سوکی دا بلکل غلط دا دیجے کہ او بلا قسم خلق و مشورہ کرن اگر بتا دا والنا سی جواب پریدو باغم غلط دا بیا ورته وکی دی وقاسمهما ددولنه رزده کنه وقاسمهما او قسمو کو دو دوارو تا انی یقنن زلکما استاسو دوارو دو پارا لمن الناسعین خام خاد خیر خواهانو نایما دیر خیر خواهیم استاسو جی منافق سره با همیشه استا مخیل چی رازی کنه دیوتا چی خطاکین دیوتا دیر در خیر خواهی خبری شونو کیا ولن تا منه دیر خپشم سره جلو نمی دی بیگا موز بیگا پا موز نیم پاشه خوب را نرا تا لازی شل خبری بو گیتا بیشه ما منی جو ما نزیاد میان دی فدلاهما پس راکوز کرداد وارا دلاهما ما نسیو کرد ما راکوز کرداد وارا بی غرور ان پدو کی سرا فلما پسر کل زاقا چه وسک دی دوارو اشا جرت اونا بدت خکارشو لهما دی دوارو تا سو آتو هما جسمنا ددوی
وتفقا شروش دا دوالا يخصفاني چلا قولي دوالو عليهما بخبل زان مني من ورق الجنة پاني دا جنة وناداهما آوازو قد دوالو تا ربهما رب دا دوالو ألم أنهاكما إماني منكري تاسو دوالا عن تلكما الشجرة دا ديوننا وأقول لكما أما نميلي تاسو دوالو تا إن الشيطان يقرن شيطان لكما استاسو دوالو دي پارا عدو دشمن مبين خكارا نقالا آدم علیہ السلام ويش داوس پنور ونكي دا داريك الله سر خبر قول غواري دس بس الله سر داريك خبر قول غواري قال آدم علیہ السلام حوالے السلام وی ربنا اے زمان غربا ظلمنا ظلم کردے منگا انفسنا پخبل زان منی وإن لم تغفر لنا قطع منگا ماف نکرلو وترحمنا ورحم در منی ونکا لنکون اللہ خامقا شب منگا من الخاسرین اند تاوانیانونا جی وقاسمهما او قسمك شيطان دوالو تا اني يقينن ز لكما استاذ دوالو بارا لمن الناصحين خام خاد خير قهان ما فضل اللهما بس را كوز كده دوالا بغرور ودوكي شرف لما هر قل زاق الشجرة جو سقلا داونا بدتا وكارش لهما دي دوالو دا سوءاتهما جسمنا دا دي دوالو وتفقا او شروش يخصفاني چلقولي عليهما قبل زان مني من ورق الجنة بانيد جنة وانا آداهما اوازو قد دوارو تربهما رب دي دوارو ألم أنهكما انو منقلي ما تاسو عن تلكما الشجرة تديوننا واقل لكما او نوويري ما تاسو تا ان الشيطان يقينا شيطان لكما استاسو دي بارا عدو دشمن دي مبين كارا قالا هو دي دوارو ربنا ظلمنا ظلم کردے منگا انفسنا قبل زامنی وإن لم تغفر لنا کچری تا منگ ونبخل وترحمنا رحم دی پا منگا ونکن لنکوننا خام خاشوب منگا من الخاسرین بتوانیاننا صدق اللہ العظیم